په کال 1906 نوي کې د خصوصي ماشومانو لپاره یوازینی های سکول په پیښور کې جوړ شوی دی چې پکې هر ډول معذوره کسانو لپاره خصوصي تعلیم ورکول کېږي. د سکول انتظامیه تر مخې په سکول کې زیاتره جسماني معذوره طالب علمان دي، کوم چې د خیبر پختونخوا او قبایلي سیمو نه سبق دپاره راځي. سکول په 5 برخو څخه جوړ دی چې پکې سماعت، بصارت، ذهني او جسماني تربیت ترڅنګ فني زده کړې هم ورکولی شي. د حیات آباد سپیشل ایجوکیشن کمپلیکس مشر جاوید یوسف وینا ده چې د مرکزی حکومت لاندې دوی دغه معذورانو دپاره مخصوص طرز نصابي تعلیم سره سره جسمانی ورزش هم ورکوي چې دا معذوران څه نه څه د ژوند په لار روان شي. ډېر ماشومان داسې چې هغه په خپله باندې نشي راتلی، د ویلچیر په ذریعه باندې یا ځمکه باندې په رخکو باندې موږ ته راورسي او صحیح دغه لحاظ سره د هغې علاج وشي، نو هغه الحمدلله ډېر ماشومان اوس په خپلو خپو ګرځي. چاته مصنوعي خپې ولګي یا به ته چې کوم دی نو د ورزش په ذریعه باندې د هغې علاج وشي. دین علاوه چې دی نو کمپیوټر په ذریعه باندې دوی ته مونږ تعلیم ورکوو دې ماشومانو ته، او فنی تربیت دا لازمی ورکوو، ولې چې سبا دی د دې ځینې اوزګار شي چې دوی د دې خبرې جوګه وي چې دوی ځان له خپل څه ګټه وټه کولی شي او د ژوند تیرولو قابل وي. د یوې څېړنې تر مخې په خیبر پختونخوا کې یو کم سلوي خصوصي تعلیمي ادارې موجودې دي چې پکې 2500 نه زیات معذوره طالب علمان زده کړه کوي. د دغه شمېرې 3.5% نارینه او 8% زنانه طالب علمان شامل دي. په دغه خصوصي تعلیمي ادارو کې د معذوره ماشومانو داخلي کچه 301 ده، کومه چې د مخکې نه 2.4% ښکته راغلې ده. په صوبه کې یوازینی های سکول نه سالانه 20 پورې طالب علمان میټرک تعلیم پوره کوي، او د ادارې ډیپټي ډایرکټر نذیر شاه وینا ده چې په صوبه کې دې طرز بل سکول نشوالي له امله زیاتره ماشومان فني زده کړو ته مخه کوي او یا د اعلی تعلیم دپاره پنجاب ته ځي. دې دلته کې بالکل سیداره نشته دی، نو هغوی بیا یا پنجاب ته ځي یا بیا دغه وکیشنل سکل ته راشي ډیپلومو کوي، او بیا زلګور یا چېرته پرایویټ جاب کوي، د رحمایي کې هم کوي، داسې پی ڈی اے کې مختلف خصوصونه باندې چې ګورمنټ جاب کې خو ځان ته خپل بزنس کوي، پلار مور سره یا چا سره دکان وکان کوم نور هغوی په خپل فوج کې چې هغوی هغه کاروبار سنبالولی شي. د حکومت لخوا کمه توجه کې یو طرف ته د خصوصي تعلیمي ادارو او په دې کې د بنیادی سہولتونو نشوالي وجه ګرځولې کیږي، نو بلخوا زیاتره والدین خپل ماشومان دغه سکولونو ته په نه لیږلو هم مجبوره شوي، کوم چې د تعلیم د شمې رڼا نه محرومه پاتې کیږي. شاهین افریدی، وایس آف امریکا، ډیوه ریډیو او ټی وی، پېښور.